بسم الله الرحمن الرحیم د ټیکنو یو نوی ماډل راغلی دی سپار سکس گو د ټیکنو چې کوم دی نو ټول نه وړوکی ماډل دی 2 GB په ده باندې ریم دی او 32 پکې میموري ده 4 GB په ده کې هم راځي د دې انباکسنګ کوو لوک تاسو ته ښایو د دې شیپ او ګورو چې دې سره څه څه راځي دا د ټیکنو سپار سکس گو ماډل دی دوه درې ورځې مخکې لاند شوی دی دا بلو کلر دی د دې خصوصیات د توس بیانوم دا 2 GB ریم دی په د باندې 32 پکې میموري ده ډبل سیم دی ایټ ټایم چې کوم دی نو په د کې ډبل سیم چلیږي میموري کارډ هم خوري 4G سپورټډ دی د کې چې کوم دی ساده سمسنګ چارجر لګي او پیړه پکې هاند سپری ده د دا چې کوم دی نو فنګر پرنټ په بیک باندې دی د دا په بیک باندې فنګر دی بل ډبل کیمرې دی پکې بیک کیمرا چې کوم ده د 13 میگا پکسل ده دا ورپسې چې کوم ده دا 8 ده د ده سیلفی کیم چې کوم ده نو 8 میگا پکسل ده د کې چې کوم ده انډراید ورژن 10 ده ډبل سیم ده 4G ده بل اکټا کور ده د سی پی یو ده د ده چپ سیټ چې کوم ده نو میډیا ټیک ده سایز ده 6.5 ده په ده کې چې کوم ده میموري 32 GB ده 2 GB په ده کې ریم ده پیس لاک فنګر پرنټ او لاک سکرین په ده کې اویلیبل دي بیټری چې کوم ده په ده کې 5000 راغلی ده چې گیم چې کوم ده د گیم لور د پاره زبردست پون دی زبردست بیټری کوي بل یو اس بی سپورټ دی که څوک یو اس بی چا سره ډیټا سیو یو بار نه لګي یو اس بی نو یو اس بی وته هم د بار نه لګي بل خپل پکې 32 GB ډیټا ده دا د نوټ ډیسپلی ده د دې کیمرې ټیسټ کوو چې د کیمرا څنګه ده د ارزان د سیکنډ سیټ د غستونه دا بهتر دی چې ویور او زمو مرګری کله د سیکنډ سلیکشن کوي نو دا غینا ولا دا خدي په لګو پیسو دا د چې کوم د بیک کیمرا د زبردست ده د سیل پی کیم دا د سیل پی کیم دی پورټریټ پکې اوم شته دی کې سلو موشن هم دی اسپیشلی دا ټیک ټاکر دا پارا دا دا و نننی ویډیو د سپار سکس کو که ستاسو زمونږ ویډیو خوښ شوی وي نو زمونږ د نورو ښو ویډیوګانو دپاره سره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ وسلام.